السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا اویش شہید قاتلان دا جن نرخلا شوی دی خود خاغو نوے بیان راغلی دی او خاغو خاغا طول حقیقت بیان کرے دی چو کم ظلم ورسا دا چارسدی پولیسو کرے و کتاسو زان دا دین خبرول والے نو زمین دا چینل محضر سر سبسکرائب کئی او خواک ورسا دا تلی نشان او خی چی تاسو زر تر زر زمین دا خبرونو نا خبرے گئی الگرو یو دو میشتی مخ کی اویش شازل دا چارسدی دا حریچن اسی دن کے وو او پچھلے میں کالج کی دا پسٹ ایر سٹوڈنٹو او رسو کالو ناجوانو اغا چادیر بے دردے سرا قتل کرے وو دا بخت ورشا زوی وو زکر چپلاری او مزدورکارا او محلس او ایماندارا او غیرتمن سرے دے خوچکل پولیس تفشیشو کو نرحاغو دا قتل پا کیس کیا درے کسان گرفتار کرل یو خپل دا خور خاوندو چا دا حاغو نم الیاسو او دوا دا حاغو دا تر زامونو چا دنیو نم زینو او دا بن نم اسدو اغا هم دا حریچن مندری اسیدن کی دی کل چا جن دا حاغو بیان انٹرویو اوشوالا نو حاغو دا بیان ورکڑے وو چی اویس من دا غیرت پا نو مجلے دے زکا چی اویس زمان پا کور کی یو جنے سرا تعلقاتو نو پا داغا وجہ من قتل کرے دے او پا داغا وجہ من زکا قتل کرو چی من یہ مخ کے دا اویس پلار تا ہم دا ویلیو چی تا دا خپل زوی منی کا زکا چی استا زوی زمان پا کور کی یو جنے سرا تعلقات لری خو حقی نا پس دا اویس پلار بختورشا دا ویلی دی چی دا طول دروغ دی زما د زوی پرشتانو د دوی کور جنیس تعلقاتو نو دوی بزه خبر کرده وی او مون خاصم خپلو کی خپلو نو را خبر او من پخپلا که اواره کرده و دوی ولی بی زما دا گل غوندی بچه وجلو نو دین دا معلومی گی چه دوی کمی خبری که دا طول دروغ دی که چه زما زوی لین نکملو پینزه وقت موز و دست پیکو خو زما زوی چه تکی پغلط لار نو تلی لکه سنگ چه دوی و زما دا زوی برنامه دا حقی نبی یو میش پس نن درې مسلور مورز دا چې د اویش شهید قاتلان رحلا شو یو نوم زین دی او د بل نوم اسد دی خو هغې کې چې کوم د اویس خپل له خور خاوند دی الیاس هغه لا جیل کې دی له دې نه دا معلومیږي چې د دوانو ضمانت وشو لا د هغه ضمانت نه دی شوی خو دوی اوس دا نوی بیان مخې ته رامخې کړی دی چې پولیسو موږ باندې په زور د اویس قتل منلی دی چې د اویس قتل تاسو کړی خو هغو دا ویل چې اویس قتل موږ نه دی کړی ځکه چې پولیس نو موږ دومره وال ټکول راکړل نو موږ ځکه د اویس قتل په ځان باندې ثبوت کړو خو موږ اوس بیم وو او موږ د قیامت په ورځ هم وو چې موږ اویس نه دی قتل کړی اویس زموږ ورور وو او ټول موږ به زموږ ورور یي پولیس موږ سره کوم ظلم کړی دی دای موږ سره ډېر غټ زیاتی کړی دی ملګرو زموږ نه سیډ نه دغه نیوز چې تاسو واورېدل له دغه رنګې نیوز خبرېدو دپاره زموږ د چینل مخ ته سبسکرایب کړئ او لاندې ورسره ټلې نشانو واخئ چې تاسو زر ته زره زموږ د خبرونو نه خبرېږئ. السلام.